یو زمانہ کې کله چې قوم د الله نه باغیان شي نو الله په عذاب را لېږي، خو عامه خبره ده. نو یو زمانہ کې د بیت المقدس خلق هغې بغاوت کړی و، د الله نه لرې شوي، فسق و فجور او غلا او ډاکې او ناروا او بربنډتوب دا زیات شوی. نو بیا په الله یو بادشاہ راولېږه، بخت نصر ورته وایي، ډېر جابر بادشاہ، هغه پې حمله وکړه. او چې حمله پې وکړه نو چې څومره ځوانان وو د مسلمانانو هغه ټول مړه کړل د سیل میں، او چې کوم بوډاګان وو یا ماشومان وو یا ښځې وې هغې ټولې بوتلې سې جیل کې واچول، چا باندې خپل خدمتونه کول، مړیان یې جوړ کړل، پچې پټي کرل، پچې ځمکې یې سنبالولې، په چا باندې خپل کار او بیګار کو. او چې کم کلی و د بیت المقدس مکمل هغه آبادۍ یې لوټې لوټې کړئ، ټول چتونه پرېوتل، دیوالونه یې وغورځول. هغه یو ډېر جابر او ډېر ظالم بادشاه و، او دا یو الله سزا ورکوي نو هر وخت کې کلی تباه کو دی ټول بوتلل، او چې څه وس رسېده بس وجلې. او بیا هم په زرګونو خلک ماشومان او بوډاګان او ښځې دی بوتلل او په جیلونو کې واچول او غلامان او مریان یې کړل. په دې کسانو کې چې دا کم د بوتلل ځان سره، نو په دې کې یو کس و چې د هغه نه وروسته رب العالمین پیغمبر جوړ کړ، حضرت عزیر علیه السلام، یو پکې دی هم. بیا وروسته پرېښودل، خوش یې کړل، اجازت یې وله ورکړه د جیلونو نه دا ټول وباسئ، خو یره ګورې یو شرط به چې کم کسان جیل کې دي دا به مونږ خوشي کو، خو زمونږ خدمت پکوي، ښځې به زمونږ وینځې وي، او سړي چې دا کم هلکان ځوانان شو دا به زمونږ غلاماني، زمونږ خدمت پکوي، مونږ له پټو کې کار به کوي، مونږ له څاروي به سره وي، نوکران او چاکران به مي. واقعي د بادشاه زور و، دا مجبوره و. دا حضرت عزیر علیہ السلام یو ځل د وادم کړی دی، بچی هم شوی دی، دی یو ځل په یو خر باندې سور دی، خپله کونټه ورسره ده، او ځان سره د انګورو نه اوبه ایستي دي، د هغې شربت ورسره دی، یو اونه د هغې نه انځر را شکولي دي، خشته تازه مزیدار، او ورسره دي، د دې بیت المقدس په دې خوا تېرېده. رب العالمین دته دا اطلاع وکړله، دا ورته والله وحی وکړله چې یو ورځ به داسې راځي چې دا کلی به د پتا باندې آبادوم، دا به آبادو، لیکن به خلق اوسو، ته به هغوی ته د الله د دین دعوت ورکې. د چې کلي ته مخامخ ودرېده، خو لوی کلی و، لوی خاریه وه په هغه زمانه کې، یو کور نو، سل کوره نو، شل کوره نو، او په سونو کورونه چې وی کتل چې دا کور خو ټول کندرات دي، او چې وی کتل هغې کې د انسانانو هډوکې پراته دي، زاړه کپرې پکې پرتې دي، پنډۍ پکې پرتې دي، دا چوره چوره پکې د انسانانو هډوکې پراته دي. نو دی وایي چې رب انا یحیی هذه الله بعد موتها، پروردګاره دا کلی خو تباه شوی دی، اوس دا آبادی چې کېږي انسان به راځي، دا انسانان دا آبادي خو اسانه خبره ده، خو پروردګاره دا کلی به څنګه آبادېږي، دې له به خلک د کمې راځي، او دا آبادي او چتونه به څنګه آبادېږي، او چې د انسانانو د کپرو ته او د پنډو ته د هغې د جوسې ته وکتل، نو دا سوچ راغی پړه کې چې دا خلک به الله څنګه جمدي کېږي، کلی خو په خلکو آبادي، الله دا خلق بم تا قیامت پر از جمع دی که سنچه دا کلی پا خلقو آباد دے، او دا کلی بتا آبادے، نور خلق براولی پروردگار چی دا کملری دا خوبم تا دا قیامت پا یورد را جمع دی که دا بوسی دا ڈوکی دا بسنگ جمع دی که گی، شکینو دا اللہ پا قدرت کے، شکینو اسی تعجب او کدا تعجب نوی انا یحی اللہ هذه اللہ بعد موتها، پروردگار دا خلق بدا قیامت پر استزان تا ادرے، لکه دام ستا قدرت چې دلته به نور خلق راولي، دا کلی به په عباد کې چې دا کمړي دا خو هم د قیامت پر ځان ته ودرې،
دا به څنګه جمدي کېږي؟ یاره ستا خو ډېر لوی قدرت دی او ډېر لوی تعجب یې وکړ. د شک خبره نه ده. حضرت ابراهیم علیہ السلام هم یو موقع کې داسې ویلو. ابراهیم علیہ السلام هم الله ته ویلو چې رب ارنی کیف تحیی الموتی. دا لکه یو سوچ راشي، لکه یو سړی وي او د هغه مخکې د مکې مکرمې ذکر کېږي دته پته ده چې مکه مکرمه شته دی، یو خشته ښار دی، بیت الله دی، پکې د نبي علیہ السلام د پیدایش کلی دی. لکه یې وسوسه را چې یاره الله چې دا کلی به څنګه وي؟ دا به زه دا چې شته که نشته یاره؟ نو دا نه وایي چې د شک نه په دې کلي کې چې دا کلی نشته. دا یو تعجب له راشي چې یاره افسوس دا دی که دا ما ولیدې، یاره که ما ولیدې لکه تمنا ورمان راشي. نو چې یو شی چا نه لیدلی نو جدا یقیني، او چې کله وویني نو هغه بیا هغه یقین هغه خپل محکموالي ته زمونږ طالبانو ته حق الیقین او عین الیقین دغه مراتب وایي، هغې ته بیا د هغه علم ورسېږي. نو ابراهیم علیه السلام هم وایي رب ارینی کیف تحیی الموتی، پروردګاره ته لږ ما ته وښایه دا مړي به څنګه جمدي کې؟ شک مې نشته. قال اولم تؤمن، ولې ستا په دې یقین نشته؟ الله ورته وایي د مړو په جمدي کولو د یقین نشته څه؟ الله ورته وایي بلا ولې نه، الله خو پیغمبر یم، د پیغمبر یقین خو د قوم نه ډېر مضبوطي. بلا ولې نه الله یقین خو مې شته، ولکن لیطمئن قلبي، که په سترګو مې ولیدل نو یو پوټی به مې د زړه اطمینان نورم زیات شي. په سترګو خو راته الله وښایه یقین خو د ما شته. الله ورته فرمایي قال فخذ اربعة من الطير، څلور مارغان ځان سره واله، فصرهن الیک، څلور مارغان واخله کم چې ستا خوښي، ځان سره عادي که بلد یې که لکه خلک کمتره ساتي، خارو ساتي، او چې اواز ورته وکړي نو راشي وله، لاسونه ورته وپړقوي وله راشي. او بیا دا څلور واړه مارغان ذبحه کا، حلالې کا، او دا وزرې او بڼې او غوښې او وینې ټول قیمه کا یو ځای. او بیا چې ستا په دې علاقه کې څومره د عراق په علاقه کې غرونه دي، لږه لږه قیمه راواله او د یو غر په سر باندې کېده. تا ته ښیمه چې د جمدي کول کولی شم که نه شم کولی. ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا، لږه لږ راواله او په یو غر باندې پوټې قیمه کېده. ثم ادعوهن یأتینک سعیا، بیا خو تاواز وکړه پته به ولګي چې جمدي کېږي که نه. ابراهیم علیه السلام هغه مارغان راونیول څلور، سرونه یې ترې پرې کړل، ذبح یې کړل، او بیا هغه سرونه او د هغې اندامونه او بڼې او وزرې ټولې په ټوکیا وټکول، په چاړې واړه کړل، قیمه یې جوړه کړه، هر څه ګډ کړل، سرمن او کولمې او وینې ورڅه. او د الله حکم و لږ یو څه په یو غر باندې، څه په بل غر، څه په بل غر، څه په بل غر، څه په بل غر، هغه کېښودل. سرونه یې ځان سره دقسې ونیول، سرونه ځان سره ونیسه، سرونه کېده، سرونه یې ځان سره څلور واړه کېښودل. او زه اواز ورته وکړه، اواز یې وکړ دې مرغۍ له دې خپل وجود راشي، دې له دې راشي، دې له دې راشي، دې له دې راشي. یو قطره به د یو غر نه راتله، بله به د بل غر نه راتله، بله به د بل غر نه راتله. د هر یو مرغۍ خپلې قطرې راتلې او خپل سر پورې پرې وس کېدلې. څلور واړه مرغۍ واپس جوړې شوې، سا پکې راله، خپل اوازونه وکړل. اوس کولی شم که نه شم کولی؟ بېشک الله قادر مطلق بادشاه دی که مونږ خو اوس خو زمونږ دا شکل شته. زه اکثر دا خبره طالبانو ته کوم، ویم د نیست نه مونږ د نشوالي نه الله مونږ راوستو. نم شکلو، نم پوزه وه، نم سترګې وې، نم غوږونه و، نم لاسونه و، نم خپې وې، اسم نو. رب العالمین دا الله نوی یو شکل راکه او د هغې نه مونږ پیدا کړو، او د داسې څیز نه رب العالمین مونږ پیدا کړو چې هغه هم د انسان په وهم او په ګمان او په خیال کې هم نه تېرېږي. کټ چې سړی جوړوي د لرګي نه جوړوي نو تر اخره پورې لرګي پکې وي. کټ دی د لرګي نو لرګي ورته وایي، کیروان کې نو هماغه لرګي ته واپس جوړېږي. جومات که سړی جوړوي، دیوال جوړوي، د خښتو نه او سیمنټو نه جوړوي، نو که ته په دغه باندې ووایې په سټکو باندې نو هماغه خښتې به ته جوړېږي، هماغه سیمنټ به ته جدا شي، بل شي ته خو نه جوړېږي که نه. انسان چې د کوم شي نه جوړ دی، که د انسان ته دړې وړی کړي هماغه شی ته واپس جوړېدی شي؟ نه. الله داسې څیز نه انسان جوړ که تا ته ښایي. اوس که غوښې راغشتې وې، هډوکي راغشتې وې، ویښتې راغشتې وې، لکه مونږ چې کټ جوړو او د هغې نه انسان جوړ شوی وې، نو بیا به یو دغه و چې خو دا څیزونه یو ځای کړل،
د کټ څلور بازوګانو څلور خپیو ټکې وال دا اډوکې غوښې را یو ځای کړو جوړ شوتې نه الله داسې نه دی کړی انسان یې داسې نه دی جوړ کړی یو داسې سید نه رب العالمین انسان پیدا کړ چې د انسان عقل ورته حیران دی چې پروردګاره چېته انسان ته ګورو چېته هغه اصل ته ګورو چېته د دې ښکلي وجود ته ګورو د دې خشتاب سرمن ته ګوره د اډوکو ته ګوره ګرځېدو ته ګوره د طاقت ته ګوره د لیدو ته ګوره د علم ته ګوره د پوهې ته ګوره نو دا بغیر د الله د قدرت نه بل څه کولی شي نشي کولی اسم نو انسان او الله پیدا کړ نو چې کله یې مړ کړي نو اډوکې خو یې شته که نه صرف سرمن ورغوستول دي شکل خو معلوم دی که نه دا خو داسې ده لکه جامه چې ورته اغوندې نو کم ذات چې د سر نه نوي انسان پیدا کولی چې ولې هغه جامه نشي اغوستو د غوښې او د وینې او د سرمن او په دې قادر دی چې دا څه کولی شي رب العالمین خو انکار به هغه څوک کوي چې د الله قدرت نه مني بس او چې څوک د الله قدرت مني هغه به انکار نه کوي هغه به مني دا هر څه مونږ چې خپل ځان ته وګورو فی انفسکم افلا تبصرون الله وایي ته خپل ذات ته وګوره که نه د خپل شکل ته او د خپل ذات ته وګوره ستا د الله قدرت باندې نظر نشته پټې غوندې مونږه ژبه ړقو لږه غوندې ژبه غاښونو سره ړقو معمولي شان ژبه څومره تیز اواز ترې خېږي لوی سټک که ته دلته کې د دیوال له راوبری که نه دومره اواز نه کوي لکه دا پوټې غوندې ژبه چې د غاښونو له راوبری څونه اواز کوي او که سټک د دیوال له راوبرو نو یا به سټک ماته یا به دیوال دړې وړی کې او ژبه ټولو د غاښونو له ځي راځي نه به ژبه خوږ شو نه پرې غاښ کمې راغی او اواز یې کم ځای ته رسېږي صرف شونډې یو بل سره جنګېږي صرف غاښونه یو بل سره جنګېږي ژبه غاښونو سره جنګېږي او دننه پې هوا را روانه ده او اواز بې لوډ سپیکره د انسان کم ځای ته رسېږي دا لاس زور سره لاس ته را براوه که نه دونه اواز نه کوي لکه دغه پوټې سرمن چې د غاښ سره جنګېږي رب العالمین ته کم اواز وباسي نو کم قدرت به الله را مخکې کوي خو آخر فیصله مونږ په دې کوو چې بېشک رب العالمین ډېر لوی قادر مطلق ذات دی هر څه چې کوي رب العالمین په هر وخت کې کولی شي او چاته هم رب العالمین په خپل قدرت او طاقت کې حاجت نه لري ټول وایي بېشک الحمدلله نو دغه رنګې دی ودرېده انا یحیي هذه الله بعد موتها پروردګاره دا به څنګه چل کېږي دا خو د قیامت پر ورځ شک نشته فاماته الله 100 عام وی ښه اوس به تا ته هر څه وښایو بس الله پې خوب راوست هم په دغه ځای کې خر نکو شو خر یې وتړه چې کوم اوبه یې ورسره د انګورو شربت هغه یې لوښي کې کېښود چې کوم انځر دي هغه یې کېښودل څادر یې پرې واچو یو خوب راغی لس شل منټه کې ویده شم نو بیا به راپاسم ځم به سوري لاندې ښه مزېدار دی یو اونۍ یا د یو سوري لاندې پرېوت چې پرېوت خوب پرې راغی په خوب کې د پروردګار ساه وویستله ساه ترې ووته کہ ساتھ وطل اللہ فرمائی سل کالا میں تسا استے فاماتہ اللہ 100 عام سل کالا تسا لاڑا خلق ورپسې ګرځي عزیر سشو عزیر مور ورپسې ګرځي رونه ورپسې ګرځي د کور خاوندان ورپسې ګرځي پروردگار د بل قدرت ښکارا کول کوي یو قدرت پیدا شو چې په خوب کې د سو وستا بل دا چې د خلقو د نظر نه پناه کړ خلق په لاره دي چاته نه ښکاري نه د خلقو آواز اوري نه په خلق پوهېږي هغه خر هم خدای مړ کړ د هغه نه هم سه ووته هم په هغه ځای پرېوت هغه موده شو ساته الله وویستله د ده نه هم الله سه وویستله په لاره خلق تېرېږي را تېرېږي د خلقو د نظر نه هم رب العالمین محفوظ کړی هېڅ چاته هم پته نه لګي چې څه شو دی ښه بېغمه وده دی هغه چې کوم د ده د زمانې خلق و کم از کم 100 کاله کې به څومره خلق مري زمونږ لږ عمر دی د بلوغ نه پس چې دا کله دا بالغ شوي د هغې نه پس ګورو دغه 15 کاله ژوند ته چې مونږ ګورو 15 کاله ته نو هسې پرې خپل 15 پرېږده دا تېر شوی 10 کاله کې تاسو نظر واچوئ چې څومره خلک به مړي نور پرېږده پرې اول او داسې ودو نو ما د خپل دې کندي باندې د بدرخیلو کندي باندې داسې دیدار آباد او بانډه په دې طرف هسې مې ذهن ته بعضې مشران راغلل او هلکه یو مې راغی بل تا خو هلکه 100 نه زیات خلک مړه شو چې دا مونږ ته کم یاد دي د جماعت کې به مولوي صاحب د خدای پاک وبخښي هغه به ناستو دا مشران به ورسره ناستو هم د دې کندي مشران به ورسره به ناستو قسم دی که یو شته نن او نن سبا خو مرګ نه په بوډاوالي دی او نه په ځوانۍ دی هېڅ پته د مرګ نه راځي چې کوم وخت مرګ راځي خو بس منو به چې حق دی مرګ او چې کله الله فیصله کړې ده نو راځي به
نو دغه ساعت وته چاته پته نه لګي. فاماته الله 100 عام، 100 کاله مړ. ثم بعثه الله را جمع دیک 100 کاله پس الله پکې روح واچو، سترګې وغړولې چې روچت شو. رب العالمین ولا فرشتہ راولېږله. اجه تپوس کوي کم لبستا کاکا سورہ دې دلته تا تیر کړل دي، سورہ دې دلته وخت تیر کا. نو دای چې کله د کېدنو دغه وخت د انور راخته ده ته ساخ دا وختو چې نور راوخیږي دا ټیم کچا غرمه چې توته. او چې کله الله پاک پکې روح واچو را بیدارې ده نو مازیګرې نور پرې وته والا ټیمو وی لبست یوما او بعد یوم. اوس خر ته نه ګوري، اوس دې په خپل راویښ شو. لبست یوما او بعد یوم، یاره یا به پورا ورځي یا به څه کم وي. نو داسې وي لکه خو سار رانه دلته مې اوده شوی ما دغه مازدیګر را پاڅېدم یا یو ورځ ده ګنې ورځ هم پوره نه ده. یاره ورځ خو هغه د پېشمني نه شروع کېږي تر نور پرېواته پورې. دا خو زه نور خطو نه پس اوده شوی یم او نور لا پروت یم نه دی بعد ویم د ورځې یم څه کمه حصه ده. او تا ته څه پته لګي؟ قال بل لبست 100 عام، 100 کاله د نساوتې وه، 100 کاله دې تېر کړي دي. ښه خو خر ته وګوره، خر ته یې وکتل واقعي خر ریزه ریزه پروت دی. نه دا ډوکي پته لګي اسې چورې مورې پرتې دي، نه د غوښې پته لګي او نه سرمن پته لګېږي. لوښي ته ګوري، لوښي کې هغه د انګورو بم د سر نه نشته، هېڅ هم نشته. خدای پاک دا خو حقیقت دی. فرشته چې پیغمبر ته خبره کوي نو خبره دروغ نه، رښتیا خبره ده. 100 کاله مې تېر کړي دي. او تا وی نو انا یحیی الله بعد هذه بعد موت، دا به څنګه الله جمع دی کوي؟ ورېږه اوس ته خو مونږ را جمع دی کړي، تا ته خو پته ولګېده. اوس تا مخکې راته یو بله مشاهده م کوو. ته وګوره دې لوښي کې دې کې تا سا چولي انګور اوبه وې چې ویې کتل هغه اوبه پکې پرتې دي. لم یتسنه، نو انګور اوبه دې کې هم د الله یو حکمت و. یعنې عامې اوبې هم ځان سره وړې شوې، د انځرو په ځای باندې سیوان او بل شی هم وړې شو. خو د الله په دې کې لوی حکمت دا دی چې انځر په میوو کې هغه میوه ده چې دا زر څښا کېږي، او د انګورو اوبه ډېر زر څښا کېږي. هو دا شراب د انګورو د دې اوبو نه جوړېږي. لږ نور چې پې ولګي نو سرکت یې جوړه شي، او چې بیا پې نور ولګي نو بیا ته شراب جوړ شي، څښا شي. وګوره د انګورو دغه اوبو ته دی چې اوبو ته یې وکتل، هغې راواغېشتې ګوټې ته یې وکړه. لکه دا خو هغسې تازه دي لکه چې اوس ما په دې ساعت انګور نه چون کړي او د هغې نه مې شربت ایستی. انځرو ته دې وګوره، انځرو ته یې وکتل داسې تازه مزېدار پشم پې د پاسه ولاړ دی لکه په دغه وخت چې د بوټي نه راشکولې. یا الله څه لوی قدرت دی. او خر ته هم ګوره، اوس خر خو دې لا مړ پروت دی، چوره چوره پروت دی، اډوکې اډوکې پروت دی. ګوره وته رب العالمین هغه خاورې او هغه ریزې ورو ورو را یو ځای کړي، دې ورته ګوري په حرکت کې راغلی، اډوکې ته جوړ شو، غوښه جوړه شوه، هغه غوښه ورو ورو اډوکو پورې پیوست کېږي. بیا سرمن ته تاو شوه، د خر مزېدار خشته ښکلي وجود ته جوړ شو. چې جوړ شو ته پې یې موالې راوالې، لکۍ له یې شړنګ ونګ ورکړه، ناګهانه خر ودرېده. چې ودرېد اواز یې م وکړه. دغسې مفسرینو لیکلي دي. اعلم ان الله على كل شيء قدیر. یا الله باز زما د مخکې نن دا علم اوس به م دا سوچ او دا فکر دی پروردګاره چې ته په هر څیز باندې قادر مطلق بادشاه. دا حقیقت دی. رول کونټۍ راواغېسته، انځرې راواغېستل، ویې خوړل، د انګورو اوبې راواغېستې. راشه چې اوس خپل کور ته لاړ شو. بیت المقدس ښار ته چې ګورې حیران دی، ښار آباد شوی دی. چې دې سنګ پاسې دوی کتل، خشتک کوڅې دي، مزېدار مزېدار چمنونه دي. ځکه 100 کاله کې خامخا چې عبادت کېږي، خو یو کلی دا پوره آبادي. الله دا خود دې دیوالونو ته وګوره، دې بنګلو ته پکې وګوره، دې لارو ته وګوره، لښتو ته وګوره، دې خلکو ته وګوره. ټول هر څه ورته بدل بدل ښکاري، نقشه ورته ټوله بدله ښکاري. کلی روان ویجاړو کندراتو، هغه ښه مزېدار ښکلی آباد دی. نه غورغې په خپل کور په اندازه اوس ور روان دی. تپوس کوي چېرې دلته کې د عزیر کور کم یو دی؟ عزیر خو موږ نه پېژنو. په اندازه ورغې خپلې دروازې نه، دروازې له سینګ په اندازه خپل ورغې
دروازه وډبوله چې دروازه څنګه وډبوله نو یو ښځه ول آواز ورکوي څوک یې وایي زه د خپل کور ته راغلی زما عزیر نوم دی ریشه نیکبخته عزیر دی نوم دی اوس هغه ښځه په سترګو لنده ده بوډۍ ناسته ده روز یې په دې مخ را ځوړندې دي د دوه کم شپږو شلو کالو عمر کې دا ښځه دوه کم یعنی 18 د پاسه 100 کاله عمر یې 118 روز یې په دې سترګو راویزان دي او نظر یې نه لګي وایي زه عزیر یم که نه وایي ګور ټوقې مه کوه د خدای نیکبخته 100 کال وشو چې عزیر زمونږ نه رک شوی دی ابا خدای خبر چې کم ځای به مړي پته یې نه لګي 100 کال وشو سره د خر نه تللی دی او غیب دی خدای خبر چا وجلی دی او که په خپله مړ دی هغه پته نه لګي وایي ته اجازت راکړه د دې کور ته در ننوځم راننوځه خو کور کې خو یو ځای یم کور کې نور څوک نارینه شته نه دې وخت کې نشته یو رپوټ یې لږ یو نارینه شته او هغه بار تللی دی 100 کالو دی 100 کالو یو لږ شته څوک دی وایي دا عزیر زوی دی که نه وایي زه عزیر یم کاکا ته څنګه عزیر یې او ناشنا خبره ده چې یو 100 کاله پس یو سړی کور ته راشي او هغه دې د 15 کالو هلک ښکاري ځکه دې خو مغه شکل کې الله را پازو چې په کوم شکل کې اوده شوی و که نه ویښتې تور دي نظر یې برابر دی شکل یې همغه دی لکه 15 شپږ 40 کالو هلک چې همغسې دی او دا چې کومه زنانه وه دا د دې وینځه وه چې کوم وخت کې دا عزیر علیه السلام ته نو دا د 13 کالو وه دا د دوی وینځه ده ده ورته خپله پوره قصه کړې ده چې قصه کړه په جړا شوې ده ورته وایي زه نه منم عقل مې نه وي ګوره زه الله پیغمبر یم او سوچ وکړه عقل برې دا خبرې وایي دا د الله خبرې دي زه الله وجلی یم او زه بیا الله را جمع دی کړی وایي ښه نو د عزیر یو نښه وه اوس هغه ښځه د هغې مغه قسمت بیدار دی اوس د هغه یو نښه وه چې هغه به څه دعا وکړه نو رب العالمین به دعا قبلوله نو ځکه نه تم دعا وکړه چې د ما دا سترګې خدای پاک جوړې کړي نو پته به دې ولګي چې ته عزیر یې او که ته نه که زما سترګې خدای جوړې کړې ستا په دعا نو بس بېشک ته به عزیر یې او که زما سترګې خدای پاک جوړې نه کړې نو به بیا ته رښتیا نه وې دروغ وې رب العالمین ته یې سوال وکړو پروردګاره ستا په قدرت چې دا په کم قدرت ته الله زه مړ کړم او په کم قدرت ته پروردګار له جمع دی کړم مې سوال هم ګورې یو طریقه یې مونږ خلک خو د سوال په طریقه نه پوهېږو خو چې مونځ وکړو لاس به اوچت کړو ما وبخښه زما مور وبخښې او ګردانم الف در او بې درباز او کړی دی نه په اول پیښ و نه په آخر پیښ و لاسونه په مخ راکاږو د سوال خپله طریقه ده هر کله چې دعا کوئ د پروردګار په دربار کې لاول به الله حمد وایه الحمدلله رب العالمین د الله حمد صفت وکړه بیا په نبی علیہ السلام درود شریف ووایه د هغې نه پاس د زړه په اخلاص دعا وغواړه دعا هم داسې نه ان الله لا يقبل من قلب غافل لاهٍ چې زړه غافلي او سوچ تی نه نو د بې سوچه سړي او چړې غافلي د هغه دعا نه قبلېږي چېرته یو لطیفه ده یا حقیقت ته خدای عبرت خبره ده یو بادشاه وي په لاره روانو یو سړي سوال کو په سترګو ړوندو په دواړو سترګو ړوندو دې سړي به چغې والې یا الله سترګې یا الله سترګې یا الله سترګې نو د هغه مطلب دا نو چې خدای نه سترګې غوښتې د هغه مطلب دا و چې خلک راته وګوري چې دې خو ړوند دی نو پیسې به راکړي راله په فوټپات ولاړ دی لاس یې خلکو ته نیولې دی یا الله سترګې نو د هغه مطلب دا و چې زما دې سترګو ته خلک وګوري دا خو ړوند دی نو پیسې به راکړي نو بادشاه په لاره روان و چې د اواز پرې ولګېد نو هغه وزیران ته ودرېږي ړونده څه غواړئ وایي سترګې غواړم وایي ښځه واپس راځم زه له دې ښار باچی یم او پولیس ته یې پرې ودرېږې او که راده سترګې نه وي نو سرمن درنه وباسم څونه موده شو چې ته سترګې غواړې چې ما خو دغه کال یو نیم یا شپږ میاشتې دلته کې لګیا یم د خدای نه سوال کوم خو اوس کول تعالی خدای سترګې در نه کړې خو چې زه راځم او ستا سترګې نه وي چې سرمن دې وباسم خدای اوس وزیران هم حیران چې بادشاه دا سترګې د ده په وس کې دي دا که د چا په وس کې وې نو خلک بړاندو واقعي ګورې سترګې هم د الله لوی نعمت دی بشر جان سترګې نشته که نه خو دا یو حدیث هم د نبي علیه السلام مبارک دی ښه چې کم سړی په سترګو ړوند دی او ده په دې ړوندوالي صبر وکړه پروردګار به د دغې سترګو د ړوندوالي د صبر په برکت دله جنت ورکړي
دا نبی علیہ السلام فرمائی صحیح حدیث دا پیغمبر علیہ السلام. او ان صلی اللہ کہ قندار حفظ سے وہ غم نابینون موت قندار حفظ سے ستا پڑا سار مان دے دا غم سترگی نوین ستا پڑا سار مان دے اگر یار مولی سے بھی ارمان میری پڑھو میں غصہ دے گرم والی یخوالی خوپا لاسا معلومی کی جدا خوراک گرم دے دا یخ دے لیکن رنگ چی دے نو دا غیر تعلق دا سترگو دا نظر سر دے ناغا ما تا قندار پیس سے بے دا مہربان دے جرا دا سور رنگ تاسو آئی دا شی رنگ سور دے و دا شین دے و دا سپین دے و دا تور دے کہ دا سور و دا شین و دا سپین رنگ پا کلا ستا ہوئی حقیقت تا دا خدای نعمت تے کریمتین و تا نبی علیہ السلام فرمائی کہ کم انسان دا دوال سترگی عزتمن شے دے دا نیدی پہ صبرو کہ اللہ ویز جنت پورکم ناغا وزیران حیران شو کہ بادشاہ سلامت دا سا عجیبہ خبر دے اکلا و بادشاہ دا مخت وسو خبر نشی کولی سچے دا تاوی چه ذرا شم استاد سترگی نے سرمن دے و باسم دا دے غریب سترگی دا پہ اختیار کی دی سا چاہا گو نکا خو خلقم حیران کہ بادشاہ پلار راتا چه رو رسی علون تا اللہ سترگی ورکلی علون پسترگو جوڑ شوی دی و تا مخامخ ولار دی تا پوسو کدا سو کو بادشاہ کن چراغی نیغی و تا ادری دا حلق علون دا سنگی وی جی ٹھیکے ما سرگو تمیو گورا دا گوتی سودی دوا دا سودی دا درے لکه سلی خو واقعی جوړ شوی دی ورکه دا بیت المال نه ولا وظیفه او تنخواه مقرر کړه کول هغه وزیرانو ته پوښتنه کوي بادشاہ داسې لوبه وشوه کال دوا شپږ میاشتې ارسو نه موده چې د سترګو پسې چغې والي سترګې نه وي او چې تا ورته ووایې او رالې بیا سترګې سترې جادو یې سره که کوړه ده که څه شی دی نه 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 دا بادشاہ نه مخیاري بادشاهي په قمقلتوب هم نه کېږي وی د سترګې غوښتې خو د الله نه سترګې نه غوښتې د خلکو نه سوال کو او د سترګو چغه به واله مطلب دی چې زړون نیم چې څوک امداد وکړي خو چې د سرمن د استو غم شو سره دړنه الله ته چغه واله چې بابا اوس کو سترګې نینو بادشاہ راضي هغه وجل خلاصه کې چاله برا باندې کیلو سرمن نه نو باسي سخ مرګ دی نو الله ته چغه مخ کې دړنه نه واله اوس چې وسره د مرګ یاره شو دړنه خدای ته چغه واله نو الله سترګې ورکړو کوي نه کړو حقیقت دا دی دا عبرت یو خبره دی حقیقت یار څنګه خدای عبرت دا چې دلنه الله ته आवाज وکړي نو پروردگار ګوري انسان دعا قبلای خو زمون دعا خو انسان دلنه وینه نو دا دعا پکې یو ټکی مې راته وی چې الله حمد بیا درود شریف بیا دعا غواړو دا غي نه پس بیا په نبی عليه السلام درود شریف وایا مخکې ورستو پروردگار به دعا قبول کړي نو زهر عليه السلام چې دعا کوي نو سوې یا الله ستا هغه قدرت چې په کم قدرت ته زمانہ سو استو په کم قدرت ته واپس اجم دیکلم او سل کاله د الله د خلقو د نظر نه پټو ساتلم الله دغه قدرت په ذریعہ تا سوال کوم ته قادر بادشاہ دا وینځ چې دا الله دا لاندې دا زه په لاس راکاږم دا سترګې ولا جوړې کې چې لاس په راخ کا پیغمبر معجزه می دا الله نه سوالم شو سترګې بینا شو بینا شو ورته قتل نخنه خانه پکيو په جندلې ځان دې را نږدې که خاطه او زیره د خدای پیغمبر زر د خوشاله نه بوته زوی می څه شو راځه غ پلان کې ځای کړي ال تلال سیب د خلق مجلس خو پروردگار چې دا خار سره جمع دې کړي دا خلق دا ټول سوچ مسلمانان دي یو الله منی سوچ مسلمانان نیکان خلق دي او بخت نصر چې راغلی وغه په حمله کړي وا اکم ګناهونه پکې وغم ته خدای پاک لر کړی چې څنګه ورغلی دی هغه پکې بډای وای چې دا دغه دی او زهر دی خلکو قصې اورېدلې چې دا قرنګي او پیغمبر او زمونږ په لاره باندې تو چې ترک شوی دی پته نه لګي خلکو ته هغه واقعیت معلومو چې څنګه ورغلی دی نو هغه زوی ورته زوی اوس بوډا دی سپینګیری دی او دی ځوان دی توره ګیری ده زوی سره کونټی ده او دی اوس الک دی داسې ښکاري لکه چې هغې د نیکه په ځای وي او دی د نوسي په ځای وي داسې اندازه ده د الله قدرت لکه قرآن حکیم کې الله ذکر کوي وی زه عزیر یم دا ستا زوی دی زه الله پیغمبر یم وی بابا ته زما پلار وي او ښه ما ته خو خپلې مور یو نښه ښوولې وه چې ستا پلار په وجود کې دا نښه رضا هغه نښه ګورم چې ویې کتل همغه نښه پکې موجوده قوم هم حیران دی قوم وی چې مونږ ته یو بله نښه د کاغه ښکاره کې خو ډېره ښه ده مونږ دې منو
کارانه ښکاره کوې نو بیا ستا خبره موږ نه منو، دا رښتیا نه ده. وی عزیر چې نو هغه د تورات حافظ و، تورات ورته یاد و. زه اوس په پته ولګي ته تورات تلاوت مونږ ته وکړه، که تورات درته یاد و نو ته به عزیر یې، او که تورات درته نو یاده نو بیا هسې مونږ لړه مه ستړی کوه. خو دغه زمانه کې تورات مکمل رک شوی و. بخت نصر چې کله راغی که نه نو هغه جوماتونه ول روان کړل، د هغه چې څومره تورات نسخې وې هغې ټول وسوځولې، کوم چې د مذهب خلک و پیشوایان و هغې ټول مړه کړل. نو چېرته چا سره که پاڼه نیمه یاده وه یا نیمه پاڼه یاده وه نو یاده به وه، یا که چېرته چا سره یو پاڼه د تورات چې د په کور کې پرته به وبه، خو عام تورات بالکل د خلکو د لاس نه ختم شوی. او واقعي حضرت عزیر علیه السلام چې نو دی د تورات حافظ و. یو ورور یې ورور یې داسې و چې د ده سره یو ځای برغونې پیدا و، دا هم د الله لوی قدرت دی. او هغه ورور یې بیا ده سره یو ځای مړم شو، په یو ورځ دواړه پیدا شوي، د هغه نوم عزیز و، او په یو ورځ دواړه مړه شو. نو ده بالکل ما د تورات یاد دی. وی خلیره خلک مونږ ته د تورات تلاوت وکړه، اول نه اخره پورې تورات مکمل تلاوت یې وکړو. هغې نه پس ټول خلک پرې یو ځای شو، خلکو په ایمان راوړي چې زموږ پیغمبر یې، مونږ تا منو. نښې نښانې چې کومې زړې وې هغې خلکو ته ووایي، خلکو کې خپل ژوند تېراو، خلکو یې قدر او عزت شروع کړه ځکه پیغمبر دی. لیکن شیطان خو خپل کار کوي، د خلکو په نظر کې دا ور واچوله چې دا عزیر دی، دا د خدای زوی دی، ابن الله دی. ورو د خلکو محبت مینه ورسره پیدا شوه، محبت او مینه پیدا شوه. هغه محبت او مینه دې حد طوره شیطانو ته په ذهن کې دا واچوله چې ګوره موسی علیه السلام خو تورات راوړی خو په تختو لیکلی شوی لرګي په تختو، چې موسی علیه السلام کم تورات راوړی د لرګي په تختو لیکلی شوی، او ده چې کم تورات مونږ له راوړو نو دا همغه تورات دی خو د ده پړه لیکلی شوی دی. معلومیږي دا چې د تورات کم ځای زده کړ دی د الله نه زده کړ. الله را د پلار دی عیاذا بالله دی زوی. قرآن حکیم کې الله فرمایي کنه وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. عیسایان وایي چې عیسی علیه السلام د خدای زوی دی، یهودیان وایي عزیر علیه السلام د خدای زوی دی. دا یو پروګرام شروع شو هغه یهودیانو کې دغه عقیده چلیدله، بیا وروستو زیاته شوه، بیا خو وروستو دی مړ شو، هغه ورور دی یو ورځ باندې مړ شو. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه نه یو عیسائی بادشاہ د 3 سوالونو تپوس کړو، د 3 سوالونو. یو سوال نه دا کوم چې هغه ځمکه راته وښایه چې په زندګۍ کې یو ساعت نور لیدی دی او بیا د نور نه غیبه شوې ده او تر ننه پورې هغې بیا نور په سترګو نه لیده، یو راته هغه ځمکه وښایه. دا عیسائی بادشاہ د حضرت عمر فاروق نه تپوس کوي رضی الله عنه. دویم راته هغه قبر وښایه چې هغه قبر منډې والے چې کوم پکې مړی پروت و هغه مړی منډې والے، او بیا هغه مړی د قبر نه سالم راووته. دریم راته ده ووایه چې 2 ورونه دي، دا مفتی شفیع صاحب هم لیکلي معرف القرآن چې 2 ورونه دي په یو ورځ پیدا دي او دواړه په یو ورځ مړه دي، یو 100 کاله مشر دی او بل 100 کاله کشر دی. دا دې 3 سوالونو جواب راله راکړه. نو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه هغه خط حضرت ابن عباس ته ولېږه. ابن عباس رضی الله عنه په عمر کې کشر و، راکوټ و، خو پیغمبر علیه السلام ته دعا کړې وه اللهم علمه الکتاب والحکمه، الله قرآن ورته وښایه او د قرآن علم ورته وښایه. دا ورته نبي علیه السلام دعا کړې وه. نو د هغې دعا په وجه به حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ابن عباس ځان سره خپل مجلس کې کېناو. ابن عباس رضی الله عنه ته یې خط ولېږه چې دا خو عیسائی بادشاه دا 3 تپوسونه کړي دي او د دې جواب غواړي، زما په ذهن کې خو دا جواب نشته. ابن عباس ما سره جواب شته، وی دا کومه ځمکه چې دی یادوي چې په زندګۍ کې صرف یو ځل یې نور لیدی دی او بیا نه مخکې لیدی نو وروستو لیدی دی، دا هغه بحر قلزم دی چې کوم وخت کې موسی علیه السلام پې تېرېده او فرعون ورپسې و او الله ذوالجلال پکې 12 لارې جوړې کړې، 12 لارې پکې جوړې شوې. نو اقل لږ ساعت پې نور لګېدلی دی، د هغې نه مخکې هم پې اوبه بیدي، اوس هم پې د پاسه اوبه بیږي. ځمکه خو دغه ده. یادوي چې کوم قبر یادوي چې مړی پکې دی او قبر هم منډې وي او مړی هم پکې منډې وي او بیا ترې مړی روغ روغ. دا د یونس علیه السلام چې د کب په ګېډه کې و،
دا کب ول الله قبر کا یونس علیہ السلام پکې لکه د مړي پروت دی او هغه په دریاب کې چکر لګي یو قابل خامنډې ترړې وای مړیم پکې دی او بیا کب الټه وکړ یونس علیہ السلام یې دریاب په غاړه باندې راوغورځو او دا دې چې دوه دي په یو ورځ پیدا دی په یو ورځ مړ دی یو سل کاله مشر دی بل سل کاله کشر دی دا عزیر علیہ السلام او دا غرور دی عزیز دواړه په یو ورځ پیدا دی په یو ورځ مړ دی عزیر علیہ السلام سل کاله کشر دی ځکه سل کاله هغه په مرګ کې تیر کړی دی او ورته سل کاله مشر دی دا حقیقت دی رونو دا رب العالمین په قرآن حکیم کې ذکر کوي د خپل عظیم قدرت لپاره ذکر کوي دې لپاره ذکر کوي الله قصه نه کوي نه په قصو څوک مشغولوي دې لپاره ذکر کوي چې د انسان ذهن کې دا رانشي چې د انسان بسنګ واپس پیدا کېږي دې بسنګ واپس جمع کېږي دا دونه مخلوق بسنګ الله ته ودرېږي دا خو د آدم علیه السلام نه اوسه پورې په کربونو نه د کربونو نه زیات مخلوق چې دی هغه مړه شوی دی څوک د کب په ګېډه کې دی څوک په اور سوځېدلی دی څوک د ځمکې په ویښ کې پروت دی خدای خبر چې په دې مقبرو به څونه پشته وړېدلې وی او تر قیامته پورې چې به څونه زر ایربونه او کربونه بلکې د دې نه زیات مخلوق به نور مري او داسې مړه دي چې د نن سبا پته نه لګي نه د خاورو پته لګي نه د زرو پته لګي دا به څنګه جمع کېږي دا به د مکې قریش هم دا سوال کوو الله دا مثالونه موږ ته په قرآن حکیم کې ذکر کړي خو ما راته وخت یو ټکي وي موږ صرف یو خبره منو یو ټکي منو هغه دا چې موږ دا منو چې رب العالمین قادر مطلق بادشاہ دی الله پرې قادر دی چې موږ د مور په ګېډه کې پیدا کړو ور د انسان عقل دا وي د مور په ګېډه کې نه اکسیجن شته تا ته یعنی الله درکوي خو دا ظاهري هوا پکې نشته چې ته یې والې نه اودسماتي انتظام شته نه جړا په ماشوم پکې جاړي نه پکې خاندي نه میاشتې لس میاشتې اته میاشتې د مور په ګېډه کې وي او چې بیا الله دې دنیا ته راولي په هغه ساعت په جړا شو متیازي وکړي زه اکثر سوچ کوم که د هغه خپل بعضې وخت کې ماشوم د خپلې مودې نه وروسته پیدا شي بعضې وخت کې ماشوم د هغه خپل عامه موده چې کوم د انسان دپاره د هغې نه مخکې پیدا شي زه وایم یاره دې خو د هغه خپلې مودې نه لس ورځې یا شل ورځې وروسته پیدا شو خو چې پیدا شو نو جاړي چې د نهو میاشتو په نهه نیمه میاشتې پس پیدا شو دا 15 ورځې پس چې دی پیدا شو دا 15 ورځې مخکې دره مو په دې ګېډه کې ولې نه جاړل دا په اتمه میاشت چې پیدا شو نو غول کوي که په نهمه پیدا شو بیا چې پیدا شو نو غول کوي نو دا دې چې مخکې پیدا شو دا خپلې مودې نه نو پکار ده چې 15 ورځې خو مخکې پیدا ده چې 15 ورځې خو د غول نه کولې که نه او چې پیدا شو جاړي 2 منټه مخکې د مور ګېډه کې نه جاړي یو سکند مخکې د مور ګېډه کې نه جاړي یو سکند پس د مور د ګېډې نه بار شو بیا دې جاړي او که دغه پرده کې دا ماشوم ته واپس بند کې سم خیال دی 15 منټه کې به دې جمدې پاتې شي پاسات به مړ شي دا د الله ګورې لوی قدرت دی دا به مونږ منو او مونږ په دې مسلمانان یو چې مونږ الله ومنو د الله ټول قدرتونه ومنو د الله صفات ومنو او دا زمونږ عقیده او زمونږ ایمان چې د الله د قدرت په شان طاقت او قدرت د بل هېچا نشته د الله د علم او د پوهې په شان علم د بل هېچا نشته الله چې کوم کار کوي او کولی شي داسې کار هېچا نه کړی دی نه کوي نه کولی شي جن ورکول والا الله دی مرګ ورکول والا الله دی د دې قبرونه واپس جمدي کول والا ذات الله دی مونږ له خبرو چل ښودونکی الله دی بیماری نه جوړونکی الله دی بیماری راوستونکی الله دی دا ټول کائنات چې چلی دا نور او دا سپومۍ چې راخیجی او دا انقلاب په دې دنیا کې په دې نظام کې راولي دا څوک دی دا الله ذات دی دغه ذات ته مونږ منو بل دغه ذات ته مونږ یو منو دغه له مونږ شریک نه پیدا کوو په د الله په صفتونو کې د الله په طاقت او د الله په قدرت کې هیڅ څوک شریک نشته دی دا زمونږ ایمان دی نو بهر کیف دغه طاقت دی د الله الله په دې هم قادر دی مونږ مسلمانان پیدا کړي یو الله په دې هم قادر دی چې مونږ سره د ایمان لري دنیا نه بوځي او الله بیا په دې هم قادر دی چې مونږ جنت ته بوځي په دې الله قدرت لري الله د خپل قدرت او خپل طاقت په برکت زمونږ ایمان نصیب کړي او دغه عظیم قدرت او طاقت په برکت ته پروردگار مونږه د دنیا او د آخرت له پریشانونو محفوظ کړي او دغه عظیم طاقت او قدرت په برکت ته پروردگار مونږه د جنت اهل وګرځي